اوبه د زمزم د الله تعالی یو لوی نعمت ته او دا د اسلام یو ډیر لوی نشانی ده. اوبه د زمزم او دا کوی د زمزم څنګه راغې مخې ته څنګه پیدا شو. ابراهیم علیه السلام اصل کې د بابل ښار اوسیدونکی د وخت بادشاه نمرود بن کوش یا نمرود بن کنعانو هغه ځان ته رب ویلی. ابراهیم علیه السلام د عقیدې د توحید قائلو چې الله یو دی، هغه زموږ خالق او مالک دی، او ته د الله یو بنده یې، د الله نافرمانه یې، د الله نه سرکشي کوونکی، ته رب نه یې، ته خالق نه یې، ته مالک نه یې. نمرود غصه شو، ابراهیم علیه السلام اور ته واچو. نمرود چې ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځو، الله اور په ابراهیم علیه السلام باندې ګلې ګلزار کا. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم. الله تعالی فرمای اوې مونږ اے اورا شا یخ او سلامتیا والا په ابراهیم علیه السلام باندې، او داسې یخشه چې ابراهیم علیه السلام ته سلامتی وي بکی وی که سلامنې نه وی ویلې اور به دومره یخشه او چې ابراهیم علیه السلام ته پکې یخني لګېدلې وه. ممکنه وه چې هغه ته بیا د یخنۍ نه تکلیف و، نو الله تعالی وفرمیل وسلاما سلامتیا والا یخشه. ابراهیم علیه السلام الله بچ که د نمرود د دې ازمایش نه الله رویستو کامیابی کا الحمدللہ. نمرود چې کله د دین مایوس شو چې ابراهیم علیه السلام مزه خپل تابع کما، نو هغه سره یاره شوه چې اوس د ایمان او د اسلام خبره عقیده د توحید دا خو به نورو خلکو ته مسرسیږي او په خلکو باندې به اثر کوي، نو هغه ظالم ابراهیم علیه السلام د خپل کلی نه وویستو. بهرحال ابراهیم علیه السلام خپل پلار تم د اسلام او د دین دعوت ورکولو. د ابراهیم علیه السلام پلار مسلمان نو، هغه ته په نرمۍ باندې او مهذب الفاظو باندې د الله د توحید مسله کوله. خو چې کله د هغه دا سخت جواب یې واورېد چې ابراهیم آیا ته زما د معبودانو نه نفرت کې، نو یاد ساته لئن لم تنته لارجمنک وهجرنی ملیا، که منې نشوي زه به دې په کاڼو ولم او ما پرېږده. الله تعالی فرمایي سورت مریم کې قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراهیم لئن لم تنته لارجمنک وهجرنی ملیا. چې دې پلار ورته داسې سخته خبره وکړه، نو ابراهیم علیه السلام خپل بیبي حضرت ساره رضی الله عنها او خپل وراره حضرت لوط علیه السلام په خوشحالی باندې ځان سره را روان که او هجرت یې وکړه. حران یو مقام دی، هلته څه وخت اوسېدل، بیا مصر ته لاړل. په هغه وخت کې د مصر بادشاه سنان ابن علوان او دا ډېر ظالم او د ښایستهو ښځو ډېر زیات شوقینو، فاسقو، زناکارو، شهوت پرستو. نو هغه د حضرت ساره بیبي د حسن خبرې اورېدلې وي، نو په طبیعت کې داسې بد خیال راغی. ابراهیم علیه السلام په لار روان دی، د هغه دا طریقه وه چې چا سره به خپله ښځه وه، نو ښځه به یې ترې ډډې ته کوله، که خور به ورسره وه، نو خور به یې د رور نه جدا کوله، ایته به یې څه نه وي. ابراهیم علیه السلام ته وی دا څوک دي؟ وی دا زما دینی خور ده. ټول مسلمانان دینی رونه خویندې دي که نه، خو هغه ظالم هغه خپل اصول مات کړل او ابراهیم علیه السلام نه ساره بیبي جدا کړله. د الله کارونه وګوره. ابراهیم علیه السلام ته وایي که زندگی غواړې نو زما او د دې په منځ کې به حایل نه جوړې. یو کوټې ته دن نه کړه. ابراهیم علیه السلام ډېر خفه شو، یوازې و، بې دسته و. الله دا بیبي د ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیه السلام ته داسې خوله لکه شیشه کې چې بند شي، حالانکه د خټې کوټه وه. الله د پیغمبر د عزت خیال ساتي الحمدلله. ابراهیم علیه السلام ارسه کتل بهر د کمرې نه، دا ظالم را ننوتو او اراده وکړه چې د حضرت ابراهیم علیه السلام عزت ته لاس واچي. حضرت ساره رضی الله عنها لاس اوچت که
یا الله د غریب خلکو د عزت او د ابرو حفاظت کوونکې تی دا چې کله را جوختېده یکدم د لاس شل شو کله چې حضرت ساره رضی الله عنها ته لاس اچو لاس شل شو او تمام بدن بے حس شو سبحان الله او پریوتو بادشاہ چې دا حالت وکړو حضرت ساره رضی الله عنها ته عرض کړي معافي غواړم ما باندې رحم وکا ما ته دعا وکړه چې الله د دې غضب نه د دې خپل قهر نه ما خلاص اخو پاکه بیبي وا ساره رضی الله تعالی عنها ته معافي وکړه دعا وکړه چې الله د ته معافي وکړي داغه لاسونه وجود واپس خشو سبحان الله لیکن شیطان ډېر لوی ظالم دی شیطانی جوش په بیا راغې او په عقل او په ذهن وته پرده واچولا او هغه ظالم بیا لاسوګت ک داغه لاسوګ دولو او بیبي ته لا رسېدلی نو چې بیا په هغه حالت تاریخ الله سي شل شو وجود یې بې حس شو الغرض درې ځل دا قصه وشوه دا د حضرت ساره رضی الله تعالی عنها کرامت ته دغه ظالم بادشاہ چې د حضرت ساره رضی الله تعالی عنها دا کرامات حیران کن کرامات ولیدو نو د یو ډېره ښکلې وینځه وه هاجر نوم یې څه شی تاسو ورته هاجره وایئ مشکات او بخاری کې وته هاجر وای چې تاسو منو که د بخاری او د مشکاتو منو تاسو بخپل کار کوي تاسو خو ارڅ خراب کړی دي حضرت هاجر بیبي دې ته حواله کړه چې دا بستا خادم وي او ستا خدمت وکړي تحفه کې ورکړه او ډیر په عزت باندې رخصت کړله د بیبي ساره رضی الله تعالی عنها اولاد نو او توقع نو هغه چې کله واپس رااله ابراهیم علیه السلام خو دا ټول هر څه کتل ساره بیبي ابراهیم خلیل الله علیه السلام ته وایي چې داسې کیسه وشوه حضرت ته یاو او دې بادشاہ دا وینځه ما ته تحفه کړې ده او ما تاله درکه سبحان الله دا هاجر قبطي النسل وا د مصر د خلکو دا بادشاہ هم د مصر ابراهیم علیه السلام بیبي شوه هاجر بیبي او سو وخت بعد داغه د ګیډې نه الله تعالی ابراهیم علیه السلام تزوی ورکو اسماعیل علیه السلام سبحان الله ابراهیم علیه السلام ډیر خوشاله شو اسماعیل علیه السلام سره ډیر زیات مینه وا ځکه چې د ساره بیبي خو اولاد نو او د اغې د بچو د پیدایش نه دی مایوس او بل دا چې اسماعیل علیه السلام ډیر ښکلی مو صلاحیت هم الله ورکړو اخلاق هم ښکلیو ځکه دا خو یو ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر جوړېدونکی وان قریب اسماعیل علیه السلام چې کله پیدا شو نو د حضرت ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام سره ډېره مینه وه او دې سره د هاجر بیبي سره نور هم مینه زیاته شوه ځکه الله تعالی یو زوی ورکو دا فطري خبره ده چې داسې خځې سره بیا د خاون مینه ډېرې خو دا هاجر بیبي خو د ساره بیبي وینځه وه نو ظاهره ده چې ساره بیبي به په دې خفه کېدل هغه هم انسانانو نو ساره بیبي یو څو ورځې بعد خاوند ته وایي چې دا هم ستا ښځه او زه هم ستا ښځه خو دواړه په یو کور کې نه اوسېږو ابراهیم علیه السلام د الله د حکم انتظار کو د الله حکم هم داسې راغو چې دا دواړه بیبیانې د یو بل نه جدا که اوس الله تعالی د خپل کور د آبادی انتظام کوي نو هغې دپاره یو حکمت والا حالات جوړیږي حکمت د الله نه ډک ابراهیم علیه السلام ړومبی نه منله د هغې خبره خو د الله حکم راغی نو هاجر بیبي او اسماعیل علیه السلام ته وی تاسو راځئ ما پسې د کوره راووته روان دي یو ډېر لوی مزل یې وکړو یو لق و دق صحرا دا خاموشی دا اوبه نشتا مارغی نشتا انسانان نشتا الته کینول شین واخه نشتا ونه نشتا سوره نشتا بوټه نشتا ابراهیم علیه السلام ډیر خفاو خو حکم د الله زړه صبر ک او داسې د شګو یو ډیرو باغې باندې دا ماشوم کینو او داسې ورته وکته د واپس تلو په وخت کې یو تیلې راواغستی کې کجوري وي یو مشکو هغې کې اوبه وي او دی د دې بیبي په خوا کې کېښود او روان شو تر اوسه پورې دا بیبي هاجر په دې نه ده پوه چې دا څه معامله ده
ځکه دغه بیبیانو خو جګړې مګړې به نه وي که نه لکه زموږ د ښځو غوندې او نه دا په دې کیسه پویه وه کله چې خاوند ابراهیم خلیل الله واپس ځي نو دا ډېره حیرانه شوه راپاڅېده او دا ابراهیم علیه السلام د لمنې نه ونیولو وایي ای ابراهیم علیه السلام ته چېرته روانې ډېره حیرانه ده مونږ دلته ته چاته پرېږدې دلته اوبه نشته واښه نشته سوری نشته انسان نشته شینکې نشته بار بار دا خبره کوي حضرت هاجر بیبي ابراهیم علیه السلام خاموش دی آخر کې ورته حضرت هاجر وایي آیا تا ته الله رب العالمین داسې حکم کړی دی بخاري شریف کتاب و احادیث الانبیاء کې راغلی دی ابراهیم علیه السلام ورته وفرمیل آو دا د الله حکم دی چې دا یې وفرمیل نو حضرت هاجر بیبي عرض وکړ چې ښه بس صحیح شو الله به اوس مونږ نه خوارئ مونږ به نه ضایع کوي سبحان الله دا ایمانو دا یقینو ابراهیم علیه السلام را روان شو د الله تعالی په مینه محبت کې ابراهیم علیه السلام ډېرې قربانۍ ورکړي و ابراهیم الذي وفا الله تزر وازرة وزر اخرى الله تعالی فرمای ابراهیم علیه السلام وفادار بنده و زما بخاری شریف کتاب و احادیث الانبیاء سره د فتح الباری نه اتم جلد کې روایت ته دا سنت چې ختنه د دې شروع ابراهیم علیه السلام نه شوې ده دا اتیاو کالو په عمر کې چې حکم وشو چې ځان سنت کا مخکې چا سنت نه پیژندلو ختنه لکه اوس چې انډین نه پیژني هندوان نه پیژني دا اتیاو کالو په عمر کې ابراهیم علیه السلام ته حکم وشو چې ځان سنت کا خوا کې یو تیشه پرته ور راواغسته ځان یې په خپله سنت کو الله تعالی ورته وفرمیل ځان له دې ډېر تکلیف ورکو په تیشه دې ځان سنت کو حضرت عرض کوي یا الله ستا په حکم کې لم لیٹ ستا په حکم کې تاخیر زه نشم برداشت کولی سبحان الله دا بندگی وا د ابراهیم خلیل الله علیه السلام نو ابراهیم علیه السلام یو مقام دی سنیه ورته وایي دې ځای ته راورسېدو دې مکه کې داسې پناه غوندې و چا نه شو لیدلی نو بیت الله شریف ته یې مخ کو بیت الله طرف ته دعا وکړه ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون یا الله په صحرا کې مې د خپل اولاد اوسو او رهایش مې دی ته ورکو خدایا د خلکو زړونه دی ته مایل کې دی ته مایل کې او یا الله دغه ځای کې میوې پیدا کې زراعت پیدا کې او نعمتونه پیدا کې دا بیبي دغه ځای کې یوازې وه څو ورځې په هغه کجورو ګزاره وشوه او وړوکي مشکیزه باندې کار وشو څو ورځې بعد هغه هر څه ختم شو اوبه ختمې شوې چوارې کجورې ختمې شوې دی تږي وو دا ماشوم هم تږی د اسماعیل علیه السلام ګوري مور دا یوازې دا نور څوک نشته صحرا ده شګي دي سخته ګرمي ده مخامخ دی ماشوم ته ګوري اوږی دی تږی هم دی او د ولږې نه دا پوندي په دې ځمکه باندې مږي او وهي یې جاړي د مور مینې دا برداشت نه کړی شو بس روانه شوه د ماشوم نه یوازې پاتې شو دا بچی دغه حالت دی کتلی نه شو د صفا په غر باندې وختله خیال یې دا و که څوک پې صحیح که چې څه اوبه ورسرې وي یا مسافري څه خوراک ورسره وي چې د ماشوم دا لږه پیدا پشي لیکن افسوس چې اوبه میلاو نه شوي نه انسان ښکاري نه حیوان نه ونه نه غنه بیا راکوزه شوه مروه غر ته منډه وی هلته مایوسۍ نه بغیر څه میلاو نه شو وزل داسې لاړه او راله صفا او مروه ته لاړه او راله لاړه او راله دې وجې نه په حج او عمره کې اوس صفا او مروه کې دا سعی واجب ده دا د حضرت هاجر بیبي هغه یاد تازه کېږي سبحان الله دا الله دا منډه دومره خوښه شوه چې تر قیامته برقرار ده او عبادت دی بیا ماشوم ته ګوري بیا منډه وی بیا خیجي خوا دې خوا ګوري اوم چکر چې کله ووالی شو دا د دې د ازمایش اخري وخت یو اواز ورته وشو چې خاموش خپل ځان ته خطاب کوي او اواز ته متوجه شوه اواز هم اوري او وایي ستا اواز ما واورېدو نو وایي که ته زما مدد کولی شوې کا څه ګوري چې یو فرشته په خپله پونده باندې دا ځمکه وهي
او دا غینه یو قدرتی چینا راوتله. ځینې روایتو کې دا دي چې د اسماعیل علیه السلام دا خپې په دې ځمکه دا پوندې والې کېدې د دې نه دا چینه راووتله چې راله د زمزم دا اوبه روانې دي. ډېره زیاته خوشحاله شوه بې اندازې. نو زر تر زر یې تېنه داسې د تالاب په شانتې دایره تاو کړله، شګې راغونډې کړلې او خپل مشک یې تېنه ډک کو. دا هغه د زمزم اوبه دي او دا د اسماعیل علیه السلام د خپو هغه برکت دی او دا د هغه بچپن او د وړوکوالي هغه برکات د اسماعیل علیه السلام دی چې دا یو جنده معجزه الله تعالی د هغه نه صادره کړه. نور تفصیل به بیا وکړو انشاءالله. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.